نن به مختصر غونډه خبره کوو مونږه چې ډیپریشن سره مونږه په خپل څنګه مقابله کوو. پنځه خبرې او پکې مونږه کوو. ملي خبره پکې دا ده چې خپل ارد ګرد داسې یو ماحول جوړول، داسې فیملی خلک یا داسې ملګري راوستل یا چې هغوی ستاسو په ذهن باندې، ستاسو په خبره باندې، ستاسو په سوچ باندې پوهېږي. خپل فزیکل ویل بینګ چې کوم ستاسو دی، که هغه یو ښه خوب وي او که یو ښه خوراک او که ښه اکټیویټي یا ورزش وغیره واک وغیره وي، نو دې له به تاسو لومړنی اهمیت ورکوئ. بل داسې ټیکنیکس چې هغوی سره ستاسو مایند ریلیکس کېږي، مثلا داسې بریدینګ ایکسرسایزونه دي، ډیپ بریدینګ کوي، یا یوګا د ورزش یو قسم دی، یا چې کوم دی نو واک وغیره. دې سره د ذهن نه نیګیټیو چې کوم منفي خیالات دي، سوچونه دي، هغه سره ختمېږي. موږ کله اسلام باندې عمل شروع کوو، مونځ اودس، ریګولر قرآن شریف تلاوت، د الله ذکر، نو دا پخپله د یو تھراپیسټ او د یو کاونسلر کار کوي. یو سټپ پکې چې کوم دی نو یو سایکیټریسټ یا یو ډاکټر سره مشوره هم کول دي، او د هغې نه پس چې کوم دی نو هغه به یا تاسو ته چې کوم دی نو څه کاونسلینګ سیشنز درکړي، هغې کې دي چې هغه تاسو ته د ډپریشن یا د ټینشن انزایټي دپاره څه ناڅه دوايانې هم شروع کړي.